ادخلوها داخل شیطا سدیتا بسلام پسلامت سرا آمینین پامن سرا ونزعنا من بوبا سما هغسو فی صدورهم چې د دوی پسینو کې د من غل سکینا یا خفغان کینا بغض حسد دا وته الله وبس اخوانا رون رون بی علی سرور ناس بی په تختونو باندې متقابلین یو بل ته مخامخ لا یمسهم نبرسی دوی تا فیها پد جنت کې نسب استړواله تکلیف وما هم او نبی دوی منها دا غینا بمخرجین وستلی شوی نبئ خبر کا عبادی بندگان زما انی انا الغفور الرحیم چې بشک امز ډیر بخون کې یم ډیر مهربان یما وان عذاب یقینا زما عذاب چې دی هو العذاب العلیم وما غد عذاب دردناک